وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلم، وفي رواية أو علمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. شوق و محبت سر درود شریف، اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. خو عزت من موتا الحمد لله ډیر خوش قسمت یو چې الله جل جلاله پر خپل مبارک کور کې د ختم قران کریم په مقابله موږ او تاسو را جمع کړو، او بیا الحمدلله د تفسیر ختم دا زموږ او تاسو سعادت دی. الله دې زموږ تاسو د حاضری قبول او منظور کړي. الله جل جلاله زموږ تاسو د حاضری زموږ ټولو د بخښنې سبب او ذریعہ وګرځي. عزتمندو، احادیث مبارکونه ثابت ده چې د ختم قران کریم په مقابله الله جل جلاله دعاګانې قبلی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ سلم خادم پاتې شوی، د صحابیم دی. دا غی دا معمولو چې کله به اخرنی صورتونه پاتې شون د کور اهل و عیال به راغون کو ځان سر وکی نو، او ورته به راځي ما سره په دعا کې په اخرنو صورتونه کې شریک شه. او ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دی چې عند ختم القرآن دعوة مستجابة، د ختم قرآن په مقابله دعاګانې قبلول شي. نو موږ او تاسو هم ډیر خوش قسمت یو چې الله جل جلاله دغه موقع له موږ او تاسو په خپل فضل و کرم سره سر له ډیرو مصروفیاتو حاضر کړو. حضر مفتی صاحب دی الله پاک په جون کې برکتونه واچي. هغې تقریبا دا ټول رمضان او د رمضان نه مخکې د کوجی راشي دا دورې تفسیر شروع کړي، او الحمدلله ښه پابندۍ سره محنت وکړو، او اخره کې چې کوم سماره ده کوم میوه ده نه الحمدلله هغې کې موږ او تاسو لم د شرکت هغه مقرر کړله. دا د هغې په موږ باندې ډېر لوی احسان دی. الله دې دوی په جون کې برکت واچي. خوږو عزتمندو، قرآن کریم د الله جل جلاله مقدس کتاب دی. د الله کتاب هم دی او د الله کلام هم دی. مخکنی د الله کتابونو لیکن د الله کلام او د الله خبرې نه وي، او دا قرآن کریم د الله کلام او د الله خبرې دي. مخکنی سونه کتابونه الله نازل کړی دي، داغې د حفاظت ذمہ الله نه ده اغستې، او د دې قرآن کریم د حفاظت ذمہ الله جل جلاله اغستې ده. قرآن کریم کې الله فرمای: انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. مونږ ذکر نازل کړی، مونږ د دې حفاظت کوونکي یو. امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی د عیسیانو یو عالم راغی، ورته وی: تاسو مسلمانان وای چې د قران کریم د حفاظت ذمہ الله غسی او د نورو کتابونو د حفاظت ذمہ الله نه ده غسی، تاسو سر په دې خبره باندې څه دلیل دی؟ امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی وته دغه آیت کریمه تلاوت. دغه د عیسیانو مولا ورته وی: وی په دې آیت کریمه کې د قران کریم نوم نشته دی. الله خود سے نو چې ما قرآن کریم نازل کړي او زید دی حفاظت کوون کې ما. الله فرمای: مونږ ذکر نازل کړو. ذکر خو تورات مو، انجیل مو، زبور مو، صحیفه مو، ټول دا الله ذکر. نو تاسو ولې د دین تخصیص د قرآن کریم کوي؟ امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی علیہ یو خپل وړو کې شاګرد ته راشه، او دا سړی په دې مسله باندې پوی کا. امام سے پویول شو، لیکن وړو کې شاګرد ذکر اغواړي، دې سړی ته پتو رږي چې مسله دونه ډیره ګرانه نه ده، خو چونکې غیر مسلم دې په دې مسله باندې نه پوهېدل. دغه وړو کې شاګرو ته وضاحت کوي چې ګوره په دې آیت کریمه کې الله جل جلاله فرمایي چې انا نحن نزلنا ذکرا. نزل ينزل تنزيلا د باب تفعیل نه، د باب تفعیل په خاصیاتو کې دادی معنی دار چې مونږ په لګ لګ نازل کړی دي، نه چې په لګ لګ هم نازل کړی، صرف قران کریم دی. نور ټول کتابونه دفعتن واحدتن په یو ځل باندې الله تعالی هغه پیغمبر له مکمل ورکړي دي، لیکن قران کریم الله تعالی په لګ لګ باندې نازل کړي، په لګ لګ باندې.
سکم دیرش کاله کی الله تعالی دا کتاب مکمل کړی کله پورا صورت کله رکوع کله پورا آیت او کله یو کلمم چې کوم دی الله نازل کړی دا جبرئیل امین علیه الصلاۃ والسلام صرف من الفجر دی یو آیت کریمه د پاره مرغله حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته دا یو کلمه راوړی دا دې کتاب الله د حفاظت ذمہ غسته الحمدلله دا هغه کتاب د ختم په سلسله کې الله موږ تاسو راجم کو څنګه حضرت مولانا قاری ظهیر الله صاحب دامت برکاتهم العالیه غی فرمایل چې الحمدلله د دې دورې تفسیر سره سره دورې تجوید هم الحمدلله شروع دا ډېر وی سعادت چې د قران کریم الفاظ هم صحیح او معنا او مطلب باندې سړي ځان پوي ولیک الفاظ باندې ادم غلط وي نه ظاهره خبره چې معنا هم غلطي څنګه موږ تاسو په خپل پښتو باندې پیګو لګټه کې بدل شي میګي موګي منګي پورا الفاظ بدل شو جرند او جرنده کې کافی فرق دی جرند هغه ته وای چې کمی باندې خلک وړکی او جرنده دغه تالی ته ویل شي په زړه پښتو کې دا سی قلب قران کریم کې دا عربی کې زړه ته ویل شي او قلب چې کم دی نسبی ته ویل شي وقلبه مطمئن بالایمان دا زړه به مطمئن په ایمان سره او کوي بنه دی چې وقلبه مطمئن بالایمان دا سپی به مطمئن نعوذ بالله اذا جاء نصر الله سره ویل نه مراد نه د الله امداد دی او کو سین سره ویل نصر چې کم دی بیا ټپوس ته ویل شي معنا سونه بدل شو د دې د وجې په الفاظو باندې مهنت هر کس د قران کریم کو ناظر اخوانه کې حافظ دی هغه د قران کریم په الفاظو باندې مهنت وکي علامه جزري سے فرمای کنا والاخذ بالتجويد حتم اللازم من لم يجود القران آثم لانه به الاله انزل وهكذا منه الينا وصلا هغه فرمای علامه جزري سے چې قران کریم په تجوید سر لستل دا لازم دی په هر چا باندې کنا ناظر اخوانه کو حافظ قرآني ولی ولانه به الاله انزل ذک الله تعالی سرد تجوید چې کوم دی قران کریم نازل کړی و ها کذا منه الینا وصلا او سرد تجوید چې کوم دی صحابه کرام او رسول الله صلی الله علیه و تابعین او تابعین مون تر رسیدلی او دې تجوید سره چې کوم دی قران کریم کو دلی نه الحمدلله دې دوره تفسیر سره چې کوم دی دوره تجوید الحمدلله اغم تکمیل د اورشې د الله دی په خپل دربار کې قبول او منظور کی عزت مند خبر وګدول نه غواړم زمونږ د ختم نه بوت امیر مولانا عبدالبصیر خان صاحب اغم تشریف راوړي تفصیلی خبر باغې کی حضرت مفتی صاحب هم تشریف فرما دي نور علماء کرام باندې خو نامې مال نه راځي الله دې ټول په جون کې برکت واچي عزت مند زمونږ او تاسو باندې د خپل اولاد تربیت دا لازم دی او د فرض په درجه کې دی کومو او تاسو دغه فرض ادا کړل زمونږ تاسو په دنیا هم خوي او آخرت هم خوي حضرت شیخ صاحب رحمت الله تعالی شیخ محمد متن انوار نور الله مرقده چې الحمدلله دلته محسوس وزله تشریف راوړل دي یو دل دغه سی تفسیر ختمو اغیم تشریف راوړل زم حاضر شوم دغه خبر او بیان ما ورید او د دې تخدباده کې الحمدلله ډیر وخت دوره پړو کړې وړ دوره ما خپل غی سر وړ دوره کړې ډېر عالمان او استاد اغي دوران درس کې خبره کوله و یو کس داغه دا یورپی ممالکو حواله سره خبره کوله یو رساله مې کتل اغي کې لیکلو چې یو کس هغه باقاعده ګیله کړو مشر عمر رسیده سړیو او وی دا هغه ممالکو دا ترتیب دي چې کم بنی ادم بوډا شي بوډا شي نو بچی بیا دغه خدمت نشي کولی نو حکومت ته شکایت وکړي چې را دا بابا دې اوس خبرم ډیری کوي او دغه خدمت مونږ نشو کولی مونږه مصروف خلک یو لہذا تاسو دغه خدمت وکړي دغه د خدمت د پاره یو خپل جیل خانه مقرر کړی هغه دی اول سنټر د بوډاګانو سنټر ناغي کې ورواچی به دا پکې پروت نه یو بابا پکې د خپل بچی نه شکایت کړی دی چې زما بچی ما دیرش خاتونه تا ته ولیکل دیرش خاتونه دا یو خط جواب د عمران غي بچی تا سره ما دا د خېګړې کړې د شیخ صاحب رحمت الله تعالی فرمایل دا چونکی دا سړی بی دینه بچی بی دینه حالانکه دغه وخت د خدمت ته نه بابا د خپل بچی نه لګیا د شکایتونه کوي چې ما دیرش خاتونه تا ته در لګل او تا ما ته شکایت سره جواب رانک بل زمونږ یو مفتی صاحب مفتی بشیر صاحب الله دې قبر د انوارات اونډه کې موسم مفتی صاحب ته دغه تذکره وکړه اغه دغه خبر نو تیر ورځې کې چا شهید کو زمونږ عالم عالمان دې الله دې شهادتونه قبول کړي بس دا خوش قسمت دې په تقدیر کې دا شهادتونه لیکلو د خلکو بد قسمت دې چې د دې د شهادت د پر لګیا د کوششونه کوي نغم تیر ورځې کې چا شهید کو زمونږ سر استادان
هغه لګیا دي شهیدان کیږي زموږ سم الحق شیخ صاحب الله دې قبر د انوار ورده کی زما استاد قاری حق نواز صاحب رحمت الله تعالی نور داسي د لند وخت مفتی عبد الشکور صاحب الله دې قبر د انوارات ډکی دا ټول زموږ د علماء دیوبند د سلسله عالمان دي بهر کیف هغه مفتی بشیر صاحب فرمایل په خپل باندې ذکر راچې کیوما او الته زما ماما مو زما د مامو د دې سیټ یو سیټو د دوی ډیره کلکه دوستانه وا سیټ سم معمولی سیټ نو 1100 لیبر به هغه سرکار کو 1100 کسانو یو ځل ته مامو وی چې راځه فلانی سیټ بیمار دغه بیمار پرسیل وردو عیادت ته وردو کله چې مونږ ورلو دا سیټ په ډیر مرض کې مبتلا او ډیر کمزوري کې تر دې پوري چې او دسمات هم زیته نو شو رسول او دسمات هم پکړ کې کو او پردی خلک لګیا د خدمت کې داغه صرف یو لور او یو زوی اغم دواړه په لندن کې دواړه ډاکټرانو او دوی چې ما وسره سو پیر رابطو کړ لیکن بچی مندره چورګا بابا مونږه مصروف یو او یې جړلې چې زما دی وخت دا بچی په کار رانه شو زه صحیح نه کم نه پدی باندې بیا سو ډیر مال حال خدای پاک را کړی زما فقط د غدو بچو ما قربانی وکړ پدی باندې می سبقونه ویلې لیکن دی وخت زما په کار نه راځي هغه ویتی درب شو درب شو وی ماما موتوی چیر فلانیا خپکی گم ټول نقصان ستا دی چې په بچو دی دنیاوی سبق وی له دینی سبق نه دی خالی وساتل وستر غونه او خلاله چې ودا خبر سید وی ما وتی ک لګ دینی سبق تم پی ویلې وی نستا د قدر او د مرتبه نه بدوی خبر اوس به تناست تا په دینی سبق نه دی ولستا نقصان وی چې دا خبر سید سترو کې اوخ کې را له سترګو نه اوخ کې روان شو وی به راته چې اوس سو کوم سره د سنتیتو وی خوا پوری مسجد ماما ورته ویلې چې د څه چلو کچ اوس کار خیر او کو سو وقف کا وی هغه ټیم سره کسرو غوسو او وی خپل چې کوم بنگلوا د مسجد پوری جوخت هغه د مسجد ته وقف کړ اغه دی وځي توقف کې چې زما بچي خو سم لګیا لري ځانه دنیا غټي نور مال حال می ډیر دی زدا به د مسجد په کار راشي دوی خو هداک مدرسه به کې چلیو کسبه کې کوي امام د مسجد راغوستو او بیا مفتی صاحب رحمت الله تعالی فرمایل چې ماما راتوي چې بچي بیا مرګ لمرانل مرګ لم بچي رانل عزت مندو دا چې کله مونږ او تاسو د بچو سي تربیته نو دی لګ وخت زمونږ ضرور مولانا صاحب زمانه مخې بیانو مونږ په یو محله کې اوسېږو د لږ وخت کې زموږ محله کې دوه مسلې رالی داسې د دواړو متعلق خلکو وي چې ردوی خودکوشي کړې وه الله دې کې چینی کړي الله دې کې چینی کړي یو پیغله جینې وه 25-26 سال ډېر 17 رمضان باندې د هغې فوتګي وشول اچانک نه چاوی بجلی ونیوه او چاوی چې نه ځان یې تیزندې کړي وو باتروم کې څومره د افسوس خبره ولې عزتمند څه وجه ده نور تاسو پوهېږئ نه دغه رنګ یو ابل وچ کم دی اومده محلی خو سوګ اسلام آباد کې اوسېدل د شپې اړول له پرون ابل پرون داغیم چې کم دی لس بجې جنازه و اغم جینې و 15-16 سال د خلک خودکشي ولې کې عزت مندو دا د دین د لریوالي په وجه او سونه ډېر خودکشي چې په یورپی ممالکو کې کیږي الحمدلله په اسلامي ممالکو کې دومره نه کیږي د دین نه سومره لری کیږي سکون برته نه وي عزت مندو مونږ لکه لکه دم لکه سره شي چې وګور یقین وکړي اس اثرات پینې وي صرف د دین د لریوالي وجه دین د لریوالي وجه ذهني ټینشن ډیپریشن یو ځل الارج کې ما ماشوم داخل کړو یو کس راغې او ډیر پاجزې سره ملو شو وړ وړ ګیرو ما تي اب مفتي صاحب مې جی مې کې شي مسلې ته پوس کې نه موتی او یو مفتي صاحب یک مسله پوښنه یو مسلې ته پوس کوم ما سړي وې ما ته داسې محسوسي کې چې زه سپېم ما ته دا مسوچی چې زه سپېم ما ته نه نه ته سپېنه ته خو ډیر خل انساني او بیا مې ته په سر باندې لاس کې خو دم مې په واچو مې نه ته ځان ته ورته سپېنی زما د لاس راو وسو خل کې سترو کې وخې رالی یو مفتي صاحب دواره ته کوه مې څه کار کې ویل ته ډاکټر سره گاډي چلو وظایف مې ورک مې دا د وظایف کوه او ته سپېنی او د موز پابندي کې 24 غټه په اداسي کې کوشش کوه چې وسی بن چې د دین نسونه لري کېږي ځکه منو دا مسلې راځي زما مختدیانو کې څه کسان امریکا کې څه لندن کې ایو کس لندن کې هغه ماته زو روزانه 30 ګولې خورم 30 ګولې او ماته یې ماته دا محسوسې دل زنب سیتی مرض کې مبتلا هم چې زه غوایم او لکه د غواګانو ما چغي والي مې دا ولي وې دا په لندن کې ډیرو کسانو ته دا بيمارې دي سوګوي زه غوایم سوګوي زه سپیم سوګوي زه خارم
عزت مند دا چې کله دین نه لری کیغو دا مسلې برازي دی لګ وخت سونه حادثه تاسو کشر کو پخپل نه مشران موبایل نه ګوره کشران خو خبريږي سونه حادثه دا سره علي کله الک لګي شي ځانولي ولې وی ټیک ټاک یې کو څه خبر شي ټیک ټاک په وښی شي ټیک ټاک یې کو نه ځانې وښتو کله لګي شي مور پلارولي کله بلولي بيد بچو سي تربيته د بچو صحیح تربیتو کو کنی په دنیا کې بمغو تاسو پریشانو د دې بچو د لاسا او اخرت کې بم پریشانو کده بچیم صحیح تربیتو کو یقینو کې زمون د طالب غوړې خولي زمون غو تاسو د تندې بم خولي زمون غو تاسو خدمتونه کوي په خپل اسونو بر اله زور کوي دغه مفتی صاحب دی الحمدلله دې څنګه لګیا دې د پردو خلکو سره څنګه ملاوي دا علماء دې الحمدلله د دین مور او پلار خوشاله کور کې ته اهل او عیال خوشاله دا صدا د دین برکت انما یخش الله من عباده العلماء په مخلوق کې د ټول نه زیات یریږي هغه الحمدلله هغه علماء چې د الله نه زیات یری دا د علم برکت دی نبی په خپل باندې مراد شو د دې ځنه فائدہ والو مفتی صاحب سره کینو مفتی صاحب اساسو ترتیب برابر کی غټو ته به د غټو مناسب سبق خی علی با تاسا د شروع کی زما یو مقتدی الله دی وبخي پس پینه ګیره باندې ما سره علی با تاسا شروع کړ قیده شروع کړ الحمدلله هغه ورته الله پاک ما ته خو چې هغه ختم او دا غینه پس بیا وفات شو دا موه چې زمونږ جیب سختی دی الله مجدیث فرمای کنا مل فرق بینه و بین ترکه الا ریاضه تمر ام بفکه تجوید او غیر تجوید کی فرق نشته چګنه باندې ادم وای چې زما تلفظ نه الا ریاضه تمر ام بفکه بار بار په خپل خلی او په جب باندې مشک ولی مونږ استادونه مکمنډه کی هغه فرمایل ما سر رند نشه چې ساسو د جب پی رنده کوم لګي وړي کوم شټک نشه د جب درلوم په بعد کس راشي چې زما جب په نوړو جب ملواړه شوی دا او سخت شوی دا پیړه شوی دا د قران کریم سره برابرۍ مونږ تاسو بار بار وایو لکه مونږ تاسو ګور عزت مند دا زمیدار خلک ډېر تکړی ماشاءالله مشقت کوي زه څه وخت نه ګرځیدم نه یقین وکړ چې ما نیم کیلومتر مزل هم نشو کول چې لا وړ پملا به مې لاس کې خو بیا مې ډاکټر دی ډاکټر وی ګرځه حکیم ته مې وی ګرځه نه حکیم به تکلف شان سره مې یری تم وی ګرځه ډاکټر مې ګرځه واکوا زه خو نیم کیلومتر نشم کول تاسو دومره ناغرات وی نه دا طریقه نه د خیر اول 2 درې منټه مزل کو بیا 15 منټه بیا 10 منټه ودا چل پمام شو وېد چې د چوک ته پیدل لوزل غو سودا پخپل غوا بیا ضرورت تکړه شو 8 کیلومتر مزل الحمدلله دا سی ورځ رانه چې ما 45 نه وال 50 کیلومتر پورې مزل وکړ بې هر شي په مشرکی دی قران کریم ته کې دا اول به پسر لیک بوج راشي ستړي بشي سار لا چې بیا د قران کریم نی راغسه یقینو کې پسر به دی بوج راشي چې دې ماحول ته نه راغلي پسر به دې بوج را دي پهل چې راځي تنګيږي به شیطان در پسې شي چې دې ماحول سره بلد شي نو بیا به دل بار ماحولونه کې پسر باندې بوج را دي نو خبرې خوري دي ادم په خیال ناظم صاحب هم چټ لیکلې دي او ټیم مختصر دي ما چې سویل غوسل هغه فزې پاتې شو الله جل جلاله دا خبرې په خپل دربار کې قبول او منظوري کې نو خوشاله شو مفتي صاحب ساسو د ماشومان فکر کوي چې نور سکولونو ته یقین وکړي نور سکولونو کې تربيت اوران کوي نور سکولونه کې تربيت اوران کوي دا سکولونه انګلیش میډیم چې د ماشوم بالکل هغه بنیاد غلطي الحمدلله تاسو له دیني سکولم شروع کړل چیرې دیني سکولې د شروع کو چې دی کې د ماشوم کم اسري تعلیم دی هغه هم کوي وسره به دیني تربيت هم کوي تاسو دا با پردا خویاندو میاندو د زنانو د غیم سوچ کوي نه یو به مفتي صاحب ته دعاګانې کو دیمه د مفتي صاحب مرګرتیا کو مالی جاني دواړه وره او بلدا چې افرادی لحاظ سره د مفتي صاحب ملاتړ ساجي ګو خپل بچو باندې د مفتي صاحب په سلام مشوره باندې چې کم سکول کې داخل کو کم نه کې داخل کو او کم سبق وي ام دې سره باقاعده مشوره کو دا علماء کرام زمو ساسو خیر خواهان دي الله تعالی دې زمو ساسو دا ناس او د حاضری قبول کړي هاذا واخر دعوان الحمدلله رب العالمین.